رانه شوه. نتیجه دا شوه چې د کشمیر له شاوخوا 220,000 مربع کیلومتره مځکې څخه په درو کې 2 برخې د هند تر کنټرول لاندې راغلي او پاتې درېیمه برخه یې پاکستان ونیوله. په 1962 میلادي کال کې چې نړۍ د کیوبا د توغندیو د کړکېچ پر موضوع بوخته وه، چین له هند سره لنډه جګړه وکړه او د ختیځ کشمیر هغه برخې ونیولې چې د چین د شینجینګ او تبت سیمې سره نښلوي. نن ورځ هند شاوخوا 45 سلنه کشمیر، پاکستان 15 سلنه او چین 20 سلنه تر خپل کنټرول لاندې لري. هند او پاکستان بیا هم په 1965 او 1999 کلونو کې د کشمیر پر سر 2 نورې جګړې وکړې چې دواړه هغې د هند په ګټه وې. دا چې هند، پاکستان او چین 3 واړه اتومي وسلې لري، دا کشاله یې نوره هم خطرناکه کړې ده. هند پر پاکستان تور پوري کوي چې د کشمیر بلتون پالو